د ژبې روژه. د رمضان په مبارکه میاشت کې باید د ژبې روژه هم وي. د ژبې روژه دا ده چې له بېګټې خبرو ځان وساتل شي، له لفظي جګړې، باطل خبرو، دروغو، سپکو خبرو، بهتان، لعنت ویلو او غیبت څخه ژبه پاکه وساتل شي. د ژبې دا ډول روژه د رمضان په میاشت پورې نه ده تړلې، بلکې مومن باید هر وخت خپله ژبه له تا ډول ناروا او باطلو خبرو تړلې ولري، او په ځانګړې توګه په روژه مبارکه کې باید خامخا د ژبې روژه هم ونیول شي. او په دې اړه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مبارکو لارښوونو کې ډیر ټینګار شوی دی. راځئ چې یو څو مبارک حدیثونه درته تشریح او وژباړم. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، کومه ورځ چې ستاسو کومې روژه وي نو سپکې او فحش خبرې دې نه کوي، او نه دې د ناپوهۍ او جهالت کارونه کوي. که څوک کنځل ورته کوي او یا جګړه ورسره کوي، ورته ودې وایي زما روژه ده، زما روژه ده. کتاب بخاری شریف او مسلم شریف. او دغسې په یو بل روایت کې راځي، حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها وایي، رسول الله صلی الله علیه وسلم وویل، روژې له اور نه سپر دي. د چا چې روژه وي په دې ورځ جاهلانه کار نه کوي، او که یو څوک جاهلانه چلند ورسره وکړي، هغه ته د ښکنځل او بدې خبرې نه کوي او ورته ودې وایي زه روژاتي یم. کتاب نسائی شریف. او همدارنګه حضرت امام بخاری رحمه الله په خپل صحیح کې په کتاب الصیام کې د ژبې د ساتنې او روژې په فضیلت کې یو باب راخیستی دی، باب حفظ اللسان للصائم وفضل الصيام. او په هغه کې دا حدیث مبارک هم شته چې نبی علیه الصلاة والسلام مبارک فرمایي، الله جل جلاله ویلی دی، د بني آدم هر عمل د هغه دی مګر روژې زما دی، او زه به یې د روژې بدله ورکوم او روژې سپر دی. او که کومه ورځ تاسو کوم یو روژه وي نو سپکې او فحش خبرې دې نه کوي، او چغې او نارې دې نه وهي. که چا کنځل ورته کوله یا یې جګړه ورسره کوله، ورته ودې وایي زه روژاتي سړی یم. کتاب بخاری شریف. او دغسې په یو بل حدیث شریف کې راځي، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، څوک چې ناحقه شاهدي او ناحقه وینا او په هغه عمل پرې نږدي، الله جل جلاله یې خوراک او چښاک پرېښودلو ته اړتیا نه لري. کتاب بخاری شریف. ګرانو مسلمانانو ورونو، له دروغو سره په روژه کې د ژبې یو بل خطرناک کار غیبت کول دي. حضرت مجاهد رحمه الله وایي، که څوک غواړي روژه یې روغه پاتې شي نو له غیبت او دروغو دې ځان وساتي. او دغسې حضرت ابوالعالیه وایي، روژاتي که په خپل فرش ویده وي همدا خوب یې هم عبادت دی، تر څو یې غیبت نه وي کړی. ګرانو ورونو او خویندو، افسوس د هغه چا پر حال چې د روژې مبارکه میاشت باندې راشي او د هغه ګناهونه ونه بخښل شي، یعنی هغه خپل ځان د الله جل جلاله د بخښنې وړ ونه ګرځوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، د هغه سړي پوزه سپیره ده، هلاک دی چې روژه پرې راشي او بیا دغه میاشت ترې لاړه شي او دته پکې مغفرت شوی نه وي. کتاب ترمذي شریف. او دغسې افسوس د هغه چا پر حال چې په دې مبارکه روژه کې ښکنځل، سپکې خبرې، بد کارونه نه پرېږدي. په حدیث شریف کې راغلي، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، څوک چې بدې خبرې او بد کارونه او جهل پرې نږدي نو الله تعالی د هغه لوږې تندې ته هیڅ اړتیا نه لري. او دغسې افسوس د هغه چا پر حال چې روژه کې هم له جومات، د جمع لمونځ او نور عبادتونو سره اړیکې پیدا نه شي او همداسې غافل پاتې شي. الله تعالی دې موږ ټول په خپل فضل او مهربانۍ په دې مبارکه روژه کې له غیبت، دروغو او نورو خطرناکو ګناهونو څخه وساتي. آمین یا رب العالمین.